Hello viewers, راځئ چې زده کړو د انګلیش ورډز مینینګ پښتو کې. ویورز چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو کمپلیټ وګورئ. نننی زموږ ورډ دی getting. د getting معنی ده ترلاسه کول. Getting means څه ترلاسه کول. For example, we are never ever getting back together. We are never ever getting back together. مونږ هیڅ کله هم نه یوځای کیږو. بل example دی we were getting ready to go out. We were getting ready to go out. مونږ د وتلو لپاره چمتو یو. چمتو تیار یو. Getting ready means تیار. ویورز کو تاسو خپل ویکیبلري امپروو کول غواړئ نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ او شیر هم